چې غریب وي رحمتي وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي شعر واورئ چې لرې کلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمریه مړ د لوږې ښه خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږی ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته حاجت ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې لکه منصور د ان الحق ناره ترداره وخه د سپي په غب پسې په شا مه ګوره لاره وخه زه به د خپل ولس د حق خبره بیا هم کوم راباندې زړه مسې د خوله راله سرکاره وخه په دې د چا د مبارک خپو تلي راغلي یوه کاشوغه د دې شګې نه بیماره وخه چې نه میوه نسي او نه یې وي د سوري مزه بس داسې ونه په تیره ته برمالیاره وخه د تیرا بنګ په مړسکه کې د ټالۍ خوښې وي خو د انګورو د اوبو کاسه په ناره وخه و سړیا نه سړي در پسې غاپي مطلب دا چې خپل پردي در پسې غاپي چې ژوندی وې چا دې نوم اخیستی نه شو خو چې مړ شوې بلا سپي در پسې غاپي منیر جانه دا د لارو کوڅو سپي دي پرېږدوه چې ځي راځي در پسې غاپي دغه دوه شعرونه نور واورئ چې د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتي وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتي وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي غم د ځمکې ټول په اسمان نه پرېږدم دا لیونی سیرې ګریوان نه پرېږدم کېږي که د سر په بدل وبشي زړه په تا به ځینې ارمان نه پرېږدم کېږي که د سر په بدل وبشي زړه په تا به ځینې ارمان نه پرېږدم وتی له پښتو د دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم وتی د پښتو له دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم ځان لکه د لل مې د ګل سېزمه ستا په مخ د اوښکو باران نه پرېږدم وتی له پښتو د دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم سر بایلم سنګر ته ورسره ځمه زه په نیمه لار کې یاران نه پرېږدم غل پکې غل نه دی باچا پکې باچا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی د زمرودو د وطن خلک نه هر مړه شو په شور او شر کې شو پیدا په شور او شر مړه شو د رور د لاسه د پردي سړي په سر مړه شو زه لیونی د ځان ګڼم خو زما نه دی هر څه دې رانه هېر کړه غل پکې غل نه دی باچا پکې باچا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی د زمرودو د وطن خلک نه هر مړه شو په شور او شر کې شو پیدا په شور او شر مړه شو د رور د لاسه د پردي سړي په سر مړه شو زه لیونی د ځان ګڼم خو زما نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی